یا کاکا تا ته ما دا نه دي ویلي چې دا ته مه لامبوه هغه هلکانو باندې لامبوه که نه یار ته ما ولې ګناهګار یې یا نیک هغو خو هلته تڼه چولې دي او ګډېږي ټول نو زه چا ته ویم پرېږدې مړه بس ما ته ځان بدې ښکاري چې داسې ناست یم او هسې چټي پیسې علمه نو څنګه یې تڼه چورې ولې داسې دغه حجره ده څنګه داسې د واده کور خو نه چې بیا تڼه چوي چا چورې خان دغه دی چولی دی ورشه وګوره خو دغه دی دا مال ما ته ځان په ناسته بدې ښکاري هغه هلک رالېږمه تاسو زه په مزدورۍ نه ساتم تاسو زما ټول مشران یې دا ته پرېږده دا پرېږده هغوی ورپسې رالېږم څه حاجي ښه رشا بڑا ay نیک را لې لکه کینه دا تاسو سلو بشورو کړی دا برګر کا ټیپ مې برګر ټیپ برګر کا دا تاسو څه کوي نیک کینه دا دی خو کینه نیک دا ما ته تاسو وایه زه چې نه یم نو تاسو به داسې خپل مقصد ډانسونه کوئ نیک ولې څه خو نشته دا خو د جرګو مرکو ځای دی دا زما حجره ده دلته مونږ رزق خورو تاسو پکې رزق خورئ تاسو پکې کټوې بډې دي تاسو لا څه کوئ یار دا تاسو کومه لوکینه راغلی نیکه دا دې سړو ویلي وي لږ تاو شه راته وره تاسو زما سړي یې ما چېرته داسې نه دي ګڼلي چې یاره تاسو ما سره دلته روزګار کوئ تاسو ما سره دلته د روڼو په رنګې وخت تېروئ بلکل دلته خلک راځي مشران جرګې مرکې کوي دا خره چې زه په وخت رانم ظالم بچوله تاسو خو د ډانس کلب دلته کولو کړو دا تاسو کومه لوبه کوئ نو موج مناوه موج چې ته به بل څه مناو که نو دا تاسو څنګه موج کو څه مړه تنګېږي چېرته ذکر اسکارو کې خشتړه به م تاته ما نه ویلې چې نیک برا باندې راشي دا تاسو څه کوئ مړه یاره سوله اخست د بلیا بچی یاره که ته چې ما هغه ضمیرګل ما پسې ډېګرې وې څه چل دې وکړه هغه پیسې یې درکړې که نه نیک هغه خو بس را نه کړو یا بله میاشت کې بیا درکړو بس څه وکړو نو ته خو ما هغه بله ورځ ورلېږلې وې تا ته وې چې هفته بعد بیا درکړمه دا خو پردې قرض دې ته ورته دا نه وې نیکه بل پرون ورغلی مې وي هفته بعد راشه اوس وي میاشت بعد راشه اوس څه وکړو نو زما خو دا ډېر دي داسې که نه زه یم چې په شرافت زندګي تېره کړم خو دا خلک باقي په شرافت نه پوهېږي داسې ده داسې کار به وکړې اوس په دا کسان ځان سره روان کړي لکه ما خو ورسره ښه کړي دي تاسو ته پته لګي زه چې دلته چا سره ښه کومه نو ستاسو په وجه وکړم ستاسو دوست وي یا هم د ترز وي یا هم څه نو زه یې وله ورکړم او هم تاسو یې راته وویل چې خان د دې سړي پیسې پکار دي اوس په ورشې 12 څپېړې او 2 سوکه دا به ترې ښه ټیټ وکاږې او د هغې نه بعد یې دلته ماله لږ راولې چې خالي زه لږ پې کړم چې دا ولې چې تا له خو مونږ پیسې درکړي او داسې ورته وویل چې تاسو له به زما نیک پیسې درکړي دا خو زه د ثواب په نیت درکومه نو ته به بیا دا شی کې مونږ له به ټیمونه او تاریخونه راکې پیسې زمونږ تاریخونه به دې راکوي نیکه ته خو په خلکو راشې خو بله ورځ م را باندې یو ډز یې وکړلې چا در باندې ډز یې وکړې او دا ډز کول داسې اسانه خبره نه د به ډېرې سترې سترګې نو چې زما په سړي دې ډز کوي خو بس دا خو زه وایم د ده به ډېر غټ ړي نو او دا نن سبا هغه وخت خو نه دی په چا چې دې ډز وکړو نو ځان له دې کار وکړه دا خلکو ته خو ځان داسې بدماش ښکاري خو چې دې لانجو کې راشي دې خلکو جیل نه دي لیدلي دا چې یو ځل جیل صحیح کړي که نه نو بس بیا به یې تصبیح را پیدا کړي او دقسې سپینه ټوپۍ به یې په سر کړي او خلکو ته به سیده لار ښیي ډېرو خلکو ته به وایي جنګ جګړې ونه کوې ګورئ دا خلکو رسه نه خبر نه وي نه دښمنۍ داسې اسانې دي چې دا خلک به یې وکړي
دشمنی خو نسلونه تباه کوي جایدادونه تباه کوي خیر ته به دې کښېني یو خیر ځکه چې د هر څه نه د خلاصوي نن سبا څوک هم دا کار نشي کولی ورشه ځای ښه په رضا تې هغه پیسې راوړی ځې وښیه خان سلام علیکم. وعلیکم السلام دا دی بل هم راغی خان خبر شوم و بل زمانه چا ډزې کړې دي نو روکیا سر کې ډزې خو څوک په ما نشي کولی د دوی به دونه سترې سترګې نه چې په ما به ډزې وکړي خو د دې هلکانو د لاسه یو داري یو دغه قمقل دی دوی د لنجې ګونجې د خلکو څه کوي زه ورته یم هلکه خیر لکه انسان څه په رضا لږه خبره کوي په زوربستیا کې څه نشته نو دوی ما له کار ګوري نو به ډزې مجې را باندې وشي خو زه خدای خیر کړي خان داسې شی مې له راوړی چې ډس برمانه واړو دهل نه کوي نو دا خو بس عاقبیه تا راله یا هغه بلو پروف چېرته ګاډي راوړي که نه په ګفټ کې او یا به دې راله بلو پروف هغه واسکټ غوندې دي هغه جیکټ هغه ډس چې پې دقل نه کوي هغه شی به دې راله راوړي نو نیکه دې دواړو کې به یو خامخا یې ښه او نه خانه په داسې سړي مې دله تعویض کړی دی په 3 لکه روپۍ چې دا درته واچوم که نه نو ډز برمانه واړو دخل نه کوي وایي نیکه دا خو ماله راکوم ها دا چې زه واچوم لکه مطلب بیخي به راباندې ډز دخل نه کوي بیخي ها نو 3 لکه روپۍ د دې واغشتې او 3 لکه روپۍ دی واسي خان یاره ماشاءالله ما ته خو ډېر ښه ښکاري دا ته واچوه زه په تاسو چې کومه تا لکه هغه زما راشنکوپ راواله راشنکوپ راواله او راواله زه په ده چې کومه چې په ده باندې ډز دخل کوي او که نه لکه داسې کې لکه خان نیولی شوی خو نه راواله لکه هغه راشنکوپ راواله پښتو دخل نه کوي لا غاوي دا ولې یا دا ولې تا باندې چې ما سار کې کټ نه وروړې ته داسې پاسې زویا یا زویا تا ته مې مکنه پاسه کنه لا غاوي دا ولې یا دا ولې تا باندې چې ما سار کې کټ نه وروړې ته داسې پاسې چېرته نو دا جواز به دې را کړو را پاسېدلي به هم سړی نو کټ را باندې ولېړې مړانه دې رانه ویسته تا ته باندې څومره چغې وایي دا غزل چغه چې پاسه پاسه او نه پاسې ما څه چغې اورېدلي یاره دا چې ولې کباړي سړی اوس په را باندې چې ته خپې او لاسونه مات کړي ته داسې کوې یاره زه مې چې خپې لاسونه در باندې مات کړم ته پاسې ولې نه شریف داجي وایه خبره کوه ګوره زویا پاسه هغه بجلی والا راوله که نه دا سویمه ورځ دی چې بجلي خرابه را یو ځای کې ټکه ټوکه کله بل ځای کې پړقات کله یو ځای کې اور اخیستې زه ته دقه ویم چې ورشه هغه بجلي والا راوله نو داجي در اصل کې دا ټانکي خو تا له ما ډېرې پخوا ختمولې ورته مونږ ور پرېږدي وی شاټ په در کې او شاټ په در کې پردي بچي پینیسې خو ټول ټار جاقه دي او مونږ نه ور پرېږدي ګوره اره بجلي والا دی پې پوهېږي ته خو پې نه پوهېږې که نه اوبه دې نیسي که نه هغه دا چې ورته مو چې دا مخ لاسونه خو وینځم که نه زه بهر وځه چېرته چا بمبې ته مخ لاس وینځه ځه زه وځه ښه به دا پکې دا بله ښځه راوله مې سړیه زرکه اوس هم ناراست دی اما دا ټانکې مې ټولې ختمې کړلې ښه او بل ځل چې راشم انشاءالله بس پیپ بله پکې ولګوم دا ټانکرې وربسته او دا بل ځل به پکې پیپ پکې ولګوم ټولې به بندې شي او که نه تا نو ډېر بربنډ و که نه او ټول دې وکړل او ټول مې وکړل خو بچې یو کار بل وکړه صحیح هغه یو پی ایس مې خراب دی او بیټرۍ له چارج نه ورکوي راځه چې هغه راله ټیک کړه راځه چې وګورو راځه چې ورشو استاد او ګوره یو پی ایس لګېدلی دی صحیح خو بیټرۍ له چارج نه ورکوي او پی ایس دې بالکل صحیح دی ښه کوترې زنګ شوي دي بازار ته لاړ شه کوترې وله راوړه چې بدل یې کړو بس دا زه لاړم او بس دا راوړم ښه صحیح زویا وای داسې کار وکړه بازار ته لاړ شه یو دوه کوترې راوړه او ځان سره یو بوتل هم راوړه ښه یخ بوتل او یخ بوتل نو شبه زه راځه شبه دا چې زه به یو ګیلاس کمه ته زر لاړ شه ما اوس هم ودې خوب درځي مړه ازوی خو د ډېر وخت تیر کو ما ته نورم په دکان کې د خدای تعالی کارونه دي ور اوس په راشي منه ډېر وخت مې لګېدلی دی منه اوس په راشي وکړه صبر وکړه خیر دی اوس څه کوې صحیح ده صحیح دغه زوی مې راغی دا راغی کوترې راوړل کوترې مې داسې دي خدای دې بیا واه
دا څه شی دی دا چې تا وې دوه کوتري که نه دا یو مې څه په خوارو پاډې رانډونې وه خدا هغه یو زوی دې راکړه هغه همساته دی زه د لاسه خو زه په شرمونو وشرمېدم هغه چاړو یا لکه زه چې تا پسې ساره ایسته ګرځم او کله یو ځای او کله بل ځای لکه لیونو ګرځم ته چېرته تلې دا جي زه خو لږ لامباله تللی وم ملګرو سره سیند ته تللی وم تا زما نه تپوس کړی دی په دې نږدې ورځو کې د سیندونو څونه خلک یوړل تا ته پته لګي که نه دا جي دا ټول هلکه پکې لامبي جای جای ته همدغه ځای ته خلک یوړل او ته زما ځای ته لامبم دا جي ګرمي ده که نه بس لامبو پکې چې ګرمي ده کور کې په پیاپ لامبه که نه دا جي په پیپ مزه نه کوي که نه ها ته پکې اوس مزې چڼې بیخ او بونیه دو باسه اوس پکې مزې چڼې وعلیکم سلام څنګه سکول ته وای نه راځي چټیان دې راغستې دي استاد یې ته پکار دی ډېر زیات ما سکول ته نشو تللی غولې دونه ګرمي سکول کې چې بس غیر حاضرین دې راغستې ډېر ته پکار دی دومره ګرمي کلاس کې هم ګرمي او سکول کې هم ګرمي وي نو ځکه خو سکول ته نه ځو ته وګوره دا سال دی خدای دې خیر او د رحمت باران وکړي دا څنګه ګرمي ده ظالمه ګرمي خو ده دا موږ ځو نه ټوله ورځ کوترو پسې ګرځې خو شی تشې استاد جي برتا قلو حساب وکړه هله دا د استاد جي مراله ها استاد جي مراله دا کینه ته دې سکول ته راځې ولې نه استاد زه خو د اتوار پر ورځ هم درغلی ما خو سکول بند واپس راځم ها ما نه شو دا جوړې روانه هغه چوکه الله خیر